الحمد لله كفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي شرفنا على سائر الأمم برسالة من اختصه من بين الأنام بجوامع الكلم وجواهر الحكم صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ما نطق اللسان بمدحه ونسخ القلم اما بعد دا کتاب د زاد الطالبین په نوم باندې چې کوم ستاسو په نصاب کې شامل دی د دې کتاب ستاسو د رابطة المدارس د عامه په امتحان کې شامل دی او تاسو په دې کې ان شاء الله امتحان ورکوي په دې وجه باندې د دې د مختصر درسونو تنظیم کوو چې تاسو د دې الفاظو د زده کړې تنظیم وشي او د الفاظو د زده کړې بنیادی مقصد چې دی نو هغه دا وګرځي چې الفاظ راته زده شي چې د الله تعالی د پیغمبر د مختصر جوامع الکلم نه د استفادې موقع راته میلاو شي په دې وجه باندې په دې درسونو کې به زما ستاسو دپاره او د خپل ځان دپاره دا خواري چې زه صرف د دې د الفاظو د ټیکولو خواري وکړم پاتې دا چې توفیق ورکوونکی الله دی چې په الفاظو باندې پوه شو نو انشاءالله د هغې مطابق د عمل کول به راته الله تعالی آسان کړي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله الرحمن چې ډېر زیات مهربان دی الرحیم او همیشه مهربان دی الحمد ټول ثنا صفتونه لله ثابت دی الله لره الذي هغه الله لره شرفا چې عزتمند کړو نا مونږه معزز کړو مونږه عزتمند کړو مونږه مشرف کړو مونږه علی سائر الامم په ټولو علاوه امتونو باندې امتونو 1,24,000 پیغمبرانو امتونه تیر شوي دي او دغه شانې په کائناتو کې په مخلوقاتو کې مختلف قومونه تیر شوي دي په هغې ټولو کې یې مونږ د دې دور مسلمانان عزتمن کړو بې رسالتې په لیږلو من د هغې پیغمبر اختصه چې خاص کړی شوی دی هغه من بین الانام په ټولو مخلوقاتو کې بجوامع الکلم په هغه جامع الفاظو سره جوامع الکلم جوامع د جامع جمع شوه جوامع الکلم هغه الفاظ چې هغه جامع الفاظ دي جامع الفاظ هغه ته وایي چې الفاظ یې اگر چې لږي خو معنا او مفهوم پکې پوره ادا کړی شوی بجوامع الکلم چې خاص کړی شوی دی په جوامع الکلم باندې وجواهر الحکم او په اصل حکمتونو باندې صلی الله تعالی علیه الله تعالی دې په هغه رحمتونه ولیږي وعلى آله د هغه په ملګرو دې الله رحمتونه ولیږي وصحبه د هغه په خاص صاحبانو باندې دې الله تعالی صحابو باندې دې الله رحمتونه ولیږي وبارک او الله تعالی دې برکت نازل کړي په هغه باندې وسلم او الله دې محفوظ ساتي ما نطقا تر څو چې خبرې کوي اللسان ژبه یعنی ژبه چې تر څو خبرې کوي نو زما به همدغه وینایي چې صلی الله تعالی علیه وعلى آله وصحبه وبارک وسلم بمدحه ما نطق اللسان تر څو چې خبرې کوي ژبه بمدحه د هغه د تعریف و نسخ القلم او تر څو چې لیکل کوي قلم اما بعد فهذا دا زاد الطالبین کتاب دا داسې کتاب دی وجیز چې ډېر مختصر کتاب دی
پخوا په مدرسو کې او په کلاسونو کې واړه کتابونه مفید الطالبین په نوم باندې یا دغه شان وړې وړې رسالې نورې به لوستلی کېدې د عربي ژبې د زده کولو دپاره. نو هذا دا چې موږ یې اوس وایو کتاب دا یو کتاب دی وجیز مختصر منتخب چې دا منتخب دی یعنی چڼ کړی شوي دي من کلام د هغې کلام الشفیع د هغه شفاعت کوونکي پیغمبر العدی دی چې هغه زورور دی. اقتبسته ما را واغسته د دې کتاب دا تعلیمات من الکتاب د هغه کتاب اللامع چې هغه ځلیدونکی دی الصبیح روښانه المعروف چې هغه مشهور دی بمشکات المصابیح په مشکات المصابیح باندې. دا مصنف چې کوم دا کتاب دا احادیث را جمع کړي ده داد الطالبین دی وی دا مختصر کتاب ما د هغه ځلیدونکي او پړقېدونکي کتاب مشکات المصابیح نه چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه شفیع هم دی عزیز هم دی د هغې ویناګانې دي. دغې ویناګانو نه مې دا کتاب منتخب کو وسمیتو او ما بیا نوم کېښودو د دې کتاب په زاد الطالبین باندې. زاد توخې ته وایي خرچې ته وایي طالبین طلباو نه دی د زاد الطالبین وسمیته ما نوم کېښوده دی له زاد الطالبین په زاد الطالبین باندې. من کلام رسول رب العالمین د کلام د رسول رب العالمین نه. الفاظه د دې الفاظ قصیرة لنډ لنډ دي خو معانیه معناګانې یې کثیرة ډېر دي. یتنذرو تر تازه کیږي به په دې باندې من هغه سړی قرأه چې دا احادیث لولي دا کتاب لولي وحفظه او بیا په یادو باندې یاد کړي. یتنذرو تر تازګي حاصلوي دا هغه حدیث ته اشاره چې نذر الله امرأ سمع مقالتي فحفظها ووعاها واداها نظارت او حسن ورته وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا کړې وه چې الله دې هغه سړی تر تازه ساتي کوم سړی چې زما دا کلام واوري یاد یې کړي او بیا نورو خلکو ته د رسولو خواري وکړي. نو یتنذر به ځان تازه ساتي په دې باندې من هغه سړی قرأه چې دا کتاب لولي وحفظه بیا یادوي ویبتهجو او ځان تازه ساتي بهجت خوشحالۍ ته وایي والبهجت یعنی السرور. نو ویبتهجو او ځان خوشحالۍ به د دې احادیثو باندې من هغه سړی درسه چې بل ته د دې کتاب تدریس کوي وسمعه او بیا واوري ورتبته او ما دا مرتب کو دا کتاب علی البابین په دو بابونو باندې. دو بابونه داسې دي چې یعم عام شي نفعهما فایده د دې دواړو بابونو په دارین په دواړو جهانونو چې یو ته دنیا او بل ته آخرت وي. دنیا کې د شاګرد په حیثیت باندې چې دې نفع ډېره شي او په آخرت کې د ثواب په لحاظ سره. والله اسألو او د الله نه دا سوال کوم ان یجعله چې وګرځي الله دا خالصا خالص لوجهه د خپل رضا الکریم عزتمند وسببا او وګرځي دا الله تعالی سبب لدخول دار النعیم هغه سبب د پاره د داخلېدو د کور د نعمتونو ته. فانه ذکدا الله واسع المغفرة پراخ بخنه والده وانه او دا ذو الفضل دا خاوند فضل دی العظیم لوی. الحمدلله ټول ثنا صفت دی الله لرا ثابت الذي هغه الله شرفنا چې مونږ عزتمن کړو علی سایر الامم په ټولو امتونو برسالت من په پیغمبرۍ د هغې چا اختصه چې خاص کړی شوی دی هغه من بین الانام په ټولو مخلوقاتو کې بجوامع کلمې په جامع الفاظو سره وجواهر الحکم او په اصل حکمتونو سره صلی الله تعالی درود رحمتونه د الله دی علیه په هغه باندې والا آله د هغه په ملګرو باندې وصحبه د هغه په صاحبانو باندې وبارک والله دی برکت نازل کی وسلم او سلام دی نازل کی ما نتقل لسانو سوچ خبرې کوي جبې بمدحه د هغه په تعریف کې ونسخ القلم تر سوچ لیکل کی قلم د هغه په تعریف کې نو د مار طرف نن دی په هغه باندې صلی الله علیه و آله وصحبه وبارک وسلم. اما بعد فهذا کتاب دا کتاب دی وجید مختصر منتخب چرا چنکړی شوی دی من کلام الشفیع دغه احادیث د پیغمبر چې هغه شفیع دی العزیز زورور دی. اقتبسته ما را واغست من بین الکتاب دا کتاب الله من الکتاب اللامع دا کتاب چې هغه ځلیدونکی دی الصبیح
او هغه روخانه دی. المعروف چې هغه مشهور دی بمشکات المصابی، په مشکات المصابی باندې. وسمیته ما ولنم کې خود زاد الطالبین، په زاد الطالبین من کلام رسول رب العالمین، د کلام د رسول رب العالمین. الفاظه چې راغی الفاظ قصیرة لنډي، خو معنی کثیرة ډېره ده. یتنظر تر تازه کوي به په دې باندې من یتنظر تر تازګي اصلي به په دې حدیث باندې من هغه څوک قرأه چې لولي وحفظه یادوي او یبتهجو تر تازه او خوشحالیږي به په دې باندې من هغه سړی درسه چې هغه دا بل ته پړاوی وسمعه او واوري ورتبته او ما ترتیب کول البابین په دوه بابو یعم چې عام شي نه په ما پیدا دواړو په دارین په دواړه جهان. والله اسأل د الله نه دا سوال کو ان یجعله چې وګرځي خالصا صرف لوجه الله، لوجهه د الله د رضا الکریم چې هغه معزز ذات دی، عزتمن ذات دی. وسببا او وګرځي الله تعالی خالصا چې وګرځي خالص د پاره د رضا د خپل او عزتمن ذات. وسببا او وګرځي سبب لدخول دار النعیم، هغه داخله دلو د کور د نعمتونو ته. فإنه زکدا الله چې واشو المغفرة پراخه بخنی والا دی. وإنه دا لذو ذو الفضل دا خاوند فضل العظیم لوی دی.